بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا ایکسرسائز کے دویم نمبر کوشچن ہے, نائن کے چیپٹر نمبر دو. دی انرجی آف این الیکٹران ان کے شیل اینڈ ایل شیل از دی سیم آر ڈیفرنٹ, ایکسپلین. کوشچن دار ہے چپا کے شیل کی کم الیکٹران پکی رہے اور پا ایل شیل کی کم الیکٹران پکی رہے تو دیو انرجی با سیم ہی اور کو ڈیفرنٹ بھائی ندا با ڈیفرنٹ ہی. The energy of electron in K shell and L shell will be different. The reason is because the shells are different. Reason is that the shells are different. Yo K shell label L shell le. Explanation ekko. Bohr atomic model da hoy according to Bohr atomic model. چلے انرجی آف الیکٹران دا وا ڈائریکٹلی پروپورشنلی ٹو دی ڈسٹینس فرام دی نیوکلیس. مطلب دار ہے چی چمرا دا نیوکلیس نہ پاسلہ سیوائی نو عمر وا دا الیکٹرانو انرجی سیوائی. نو دا گو رہے دا کیشل نیوکلیس تن از دے رہے دا نیوکلیس نے پاسلہ کمرا ایز کمپیئر ٹو دا ایل شیل. دا ایل شیل دا نیوکلیس نہ جدا رہے ایز کمپیئر ٹو دی کیشل. چونکہ ایل شیل چرے دے دا نیوکلیس نہ پاسلا سیوارا دا نیوکلیس نہ جدا رے نو دے انرجی و سیوائی او کے شیل نیوکلیس تے نزد رے نو دا پاسلا کم را نو بڑے کی چکم الیکٹران پکی رے نو دا انرجی و کمائی او پا ایل شیل کی چکم الیکٹران پکی رے نو دا انرجی و سیوائی زکا چی دا نیوکلیس نہ جدا رے. نو دا کلیئر شوا چې الیکٹران چې کوم په کیشل کې لري داغه انرژي به کمی ایز کمپیئر ټو الیکٹران چې کوم په ایل شیل کې لري د اغې نه, ځکه چې د ایل پاسیله سیواره د انرژي به سیوای د کې پاسیله نیوکلیس نه کمره نو د انرژي به کمی. نو دا سیکنډ کوېسچن وو په نائن کې. دا وشو انشاءالله. تھینک یو.